السلام علیکم. زما نوم ډاکټر شکیل الرحمن دی. زه دلته عرفان هسپتال کې میډیکل سپیشلیسټ او ګیسټرنټالوجیسټ په تور کار کوم. نن موږ یو ډېر اهم موضوع باندې خبرې کول غواړو چې هغه د ډنګي حوالې سره نننی ټاپک دی. ډنګي چې کوم دی دا یو ډېر عامه بیماري ده نن سبا، او عموما دا زموږ په علاقو کې د ستمبر، اکتوبر او د نومبر د مینځ پورې دومره میاشتو کې دا د دې وبا راځي هر کال. دا د ماشي په ذریعه پیلاوېدونکې یو بیماري ده چې کوم د ډنګي جراثیم کوم وایرس دي دا د ماشي یو کس نه بل کس ته د هغې په ذریعه منتقل کېږي. دا ماشي چې کوم دی عموما کورونو خوا شاته او صفا ځایونو کې اوسېدل خوښوي. زیاتر دا په زاړه لوښي شو، ټایرونه شو، یا نور داسې کوم دی کې چې اوبه جمع کېږي په دې کې دا د دې نشونما کېږي. او هلته بیا د انډې واچي، او د دې انډې چې کوم دی د ډنګي هغه ډېر زیات ټایم پورې باقي پاتې کېدی شي، لکه په کلونو هغه پاتې کېدی، کال پس هم د هغې نه بیا نوي ماشي جوړېدی شي. نو د دې بیمارۍ چې کوم علامات دي هغه دا دي چې کله انسان ماشي وچي نو 15 واله 2 ورځو پورې دننه په انسان کې علامات ظاهرېږي. علاماتو کې ټول عام علامات دا دي چې بیمار ته تبه ډېره سخته تبه، تیزه تبه، او 3 او 4 ډګري فارنهایټه پورې دی کې تبه ځي. هغې سره جسم شدید دردونه کوي، عموما پټې دردونه کوي، خپې دردونه کوي، ملا دردي، سر باندې دردي، خاص کر د سترګو شاته دی ځینو ډېر دردونه کوي، الټۍ لګي انسان باندې. دې نه علاوه چې کوم دی خېټه کې درد کېږي، خېټه ورسره خرابېدی شي، وچ ټوخی، او اخیره کې بیا جسم باندې خارښ راځي او لمبه راځي که نه چې کوم ریش ورته وایي، هغه اخیرني سټیج وي. د دې بیمارۍ یو څو سټیجز دي. پهله سټیج چې کوم دی ټوټل د دې دورانیه د 8 نه واله 10 ورځو، 8 نه واله 10 ورځو پورې دی ټوټل دورانیه د 10 ورځو نه پس بیا د ډنګي بیماري تقریبا مکمل ختم تصور کېږي، او د هغې نه پس د دې څه پیچیدګیانې عموما نه راځي. نو 15 نه واله ورځو پورې دی کې دا د تبې واله سټیج وي چې په دې کې د مریض ډېره زیاته تبه وي. بیا د 9 نه واله 8 پورې یا 2 ورځې دې کې بیا کریټیکل فیز ته موږ ویو، هغه چې په هغې کې مریض وینه کموي، بلډ پرېشر کموي، خېټه باندې درد راځي، زیړی راځي ورسره، او یا چې کوم دی مکمل بلډ پرېشر وغورځېږي، مریض شاک ورته وایي، ډنګي شاک سنډروم، هغه چې کوم پیچیدګۍ نه وي هغه په دغه 2 ورځو کېږي. او د هغې نه پس بیا 9 10 ورځ باندې بیا ریکوري پیریډ وي، لکه مریض ښه کېدو والا پیریډ وي، په هغه کې اکثر مریض باندې خارښ راځي، لمبه راځي. نو دا د دې ټول هغه دی. په دې کې عام باره کې ډېر زیات لکه د خلکو عجیبه شان تصورات دي. نو څه د یېرې خبره پکې داسې نشته، عامه بیماري ده. په سلو کې چې کم دی 2 یا 3 مریضان داسې چې هغه د شدید بیمارۍ سره مخامخ شي، باقي عموما همداسې مریضان خپله ټیکېږي. د دې خپل څه علاج داسې دوایي اوسه پورې نه دی ایجاد شوي د ډنګي وایرس. البته علامتي علاج پکې موږ ورکوو چې ټول نه زیات پکې د موږ مریض ته وایو چې اوبه ډېره څښه، او د تبې لپاره پیناډال ګولۍ استعمالول دي که نه. دې دوران کې مټه کې ستنوال نه دي پکار. د دردونو نورې ګولۍ لکه بروفین شو، پیناډال شو، ډیسپرین ګولۍ دا نه دي استعمالول پکار. ټیک شو. او دغه غیر ضروري نور علاجونه، ډراپونه، دا پکې ډېره فایده نه. البته ډراپونه هغه موږ مریض ته بیا کوو چې څوک د خولې علاج نشي برداشت کوی، لکه الټۍ کوي، خوراک ته زړه نه کېږي، نو هغه صورت کې بیا یو جسم د اوبو کمی شکار شي، نو هغه صورت کې بیا موږ مریض ته چې کوم دی ډراپونه هم تجویز کوو یا داخلوو. ټولو نه کم دی کم د قابل توجه مریضان یا هغه دي چې یا چا شوګر وي، بلډ پرېشر یا د زړه بیماري، تور زیړي، یا نور داسې غټه بیماري پکې، یا خاص کر کمې حامله زنانه چې یا ډېر ماشومان شو، یا ډېر زیات عمر والا خلک شو، یا یو مریض داسې دایمي علاج کوي بل څه مسلې دپاره، نو دا قسم مریضان چې کم دي دا د شدید بیمارۍ سره مخامخ کېدی شي. دا د دې نه د بچاو دا طریقه ده چې کوم کور کې کوم علاقه کې ډنګي وشي، پکار ده چې هلته په عوامي سطح باندې خلکو کې آګاهي باره کې پوه شي، چېرته ځای نه به څنګه ځان بچی سپری وشي. بل کور کې چا مریض هغه پکار دی مچردانو کې استعمالېږي. کوم مریض ته ډنګي وشي هغه هم ځان له مچردانۍ کې پکار دی چې وده کېږي چې نورو مریضانو ته ونه شي. او دا کور نور خلک چې کوم آس پاس دي هغه ټولو ته پکار دی مچردانۍ استعمالوي، یا چې کوم لوشن یې ماشو د بچاو دپاره هغه استعمالوي. ټیک شو. جوراب یې چې د شپې که نه، جوراب د اکثر د خپو کلاو ځینو باندې چې چل کوي، جوراب یې چې دغسې چې کوم دی دروازې بندې ساتي، جالۍ پردې لګوي که نه، نو دغه بل کور کې بر چتونو باندې داسې لوښي پراته وي، زاړه لوښي چې خلکو بره ګزارلي چتونو ته، هغې کې اوبه جمع کېږي باران نه پس، نو دغه ختمول پکار دي.
مهربان